ماشوم چې پی وڅکي نو دا پی ولې بار بار را الټې کوي او د ماشوم په خېټه کې بار بار درد ولې پیدا کیږي چې د هغې په وجه باندې ماشوم ډېره زیاته ژړا کوي تر دې چې روغه شپه هم ژاړي او په مور او پلار باندې تېروي. نو د دې دپاره یو سمپل طریقه که چېرې دا مور اختیاروي نو ماشوم به بار بار پی هم نه را الټې کوي او د دې سره د ماشوم په خېټه کې چې بار بار کم درد پیدا کیږي کم ته چې کالیک ویلی شي هغه درد به هم ورسره ختم شي که چېرې دا طریقه مور اختیاروي د پیو په دوران کې. کله هم چې مور ماشوم ته پی ورکوي نو د ماشوم سر به د هغه د معدې او د خېټې نه په اوچته سطحه باندې وساتي چې د هغه کم پی دي هغه ډایرکټ معدې ته ځي او په دې ټایم کې د ماشوم چې کومه د خوراک نلۍ ده د خولې نه ونیسه تر معدې پورې دغه ډېره زیاته نرۍ وي او د پیو سره سره د ماشوم معدې ته هوا هم کوزه شي چې په دې دوران کې که چېرې تاسو ماشوم एकदम سملوي نو ماشوم بار بار دا پی را الټې کوي او تاسو به د ماشوم راوالئ او په اوږه باندې به یې واچوئ او مله به ورته بار بار ټپوي کوم ته چې برفینګ اکسرسایز ویلی شي. د دې اکسرسایز فایده دا ده چې د ماشوم نه هغه ګیس هغه هوا بره او لاندې وځي کوم چې ماشوم ته بار بار تکلیف ورکوي او ماشوم چې کوم پی څکلي وي هغه بار بار را الټې کوي او د دې ګیس په وجه باندې بیا د ماشوم په خېټه کې بار بار درد را پیدا کیږي چې د هغې په وجه باندې ماشوم ته ډېر زیات تکلیف وي او هر ټیم جاړي او کله هم چې ماشوم پی څکلي وي د هغې نه بعد بیا د هغه په خېټه کې درد را پیدا کیږي نو تاسو به ماشوم په سړ باندې سملوئ او دغه مله به بار بار تاسو ټپوئ چې د هغې په وجه باندې د هغه کوم ګیس وي هغه بهر ته وځي یا کومه ویډیو چې تاسو ته په سکرین باندې لیدی شي دغه شان اکسرسایز تاسو ماشوم ته ورکوئ نو د دې فایده دا ده چې د ماشوم نه به هغه ګیس بهر ته وځي کوم چې ماشوم ته تکلیف ورکوي چې د هغه په وجه باندې ماشوم بار بار جاړي تر دې چې په مور او پلار باندې روغه شپه هم تېروي. نو که چېرې دا ویډیو انفارمیټ وي او تاسو غواړئ چې نورو خلکو ته هم دغه شان فایده ورسي لکه څنګه تاسو ته ورسېده نو دا ویډیو در سره مخکې شیر کړئ چې ډېر خلک د دې علم نه فایده والي او د خپل ماشوم بار بار الټې کولو نه بچ شي او د هغه په خېټه کې چې کم درد را پیدا کیږي د هغې نه هم بچ شي. همدغه شان معلومات موږ تاسو ته راوړو نو د دې دپاره تاسو زموږ آی ډي فالو کولی هم شئ. شکریه. الله حافظ.